بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر مناوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پتن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم دوزخ وپیژنئ. علامه ذهبی رحمه الله په خپل کتاب الکبائر کې یو حدیث لیکلی او ډیر په تفصیل سره هغه حدیث بیان کړی دی. هغه فرمایي چې یوه ورځ فاطمه زهرا رضی الله عنها او حضرت علی کرم الله وجهو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ملاقات لپاره حاضر شول. کله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور ته راغلل، ګوري چې نبی علیه الصلاه والسلام ډیر په جوش سره جاړي، این تر دې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکه ګیره د رسول الله په اوښکو باندې لمده شوي. فاطمه زهرا رضی الله عنها همدارنګه حضرت علی کرم الله وجهو چې کله دا حالت ولیدل دواړه سخت حیران شول. پوښتنه یې وکړه چې د الله محبوبه، تاسو ولې ژاړئ او کوم شی تاسو ژړئ؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم جواب ورکړه چې ای فاطمه، کله چې زه د معراج په شپه حضرت جبرائیل علیه السلام سره ګرځېدلم، نو هلته مې په دوزخ کې څه ښځې په سخت عذاب باندې ولیدلې. نو ماته د خپل د امت ښځې رایادې شوې، نو ځکه د هغو له غمه زه اوس جاړم. فاطمه زهرا همدارنګه حضرت علی کرم الله وجهو پوښتنه وکړه چې یا رسول الله، تاسو هغه ښځې په کوم حالت کې ولیدلې؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویلې، ای فاطمه، ما لومړۍ ښځه داسې ولیده چې په جهنم کې دننه په ویښتانو باندې رازړیږي، بدن یې سوځي او ماغزه یې د کټلې په شان باندې ایشیږي. فاطمه زهرا پوښتنه وکړه چې د الله رسوله، دې ښځو ته ولې داسې سزا او داسې عذاب ورکول کېده؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځواب کې ورته ویل، دا هغه ښځه وه چې ویښتان یې کمول، بې پردې او لوڅ سر به ګرځېدله. نو نن ورځ دلته د الله رب العزت په دې سخت عذاب کې گرفتاره ده. نو راشئ قدرمنو اوریدونکو، زما خویندو، د خپل ژوند ته وګورئ چې ستاسو ژوند څنګه تیریږي. آیا موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا منلې ده؟ که د رسول الله وینا موږ په پښو لاندې کړې، یا د دنیا په محدود ژوند باندې موږ دوکه شوي یاستو؟ کله ویښته د خپل الکانو غوندې جوړ کا، کله ټکرای مه په سره وه، او کې په سره وي هغه هم ډیر نازکه چې د هغه ویښته ته ښکاري. الله ته به ورځې، الله به درنه پوښتنه کوي. کومه ښځه چې رسول الله په دې عذاب باندې لیدلې، ته به هم په دغه عذاب باندې ګرفتاره یې. نه خورې، داسې مه کوه. د خپل لنډ ژوند لپاره د خپل آخرت مه تباه کوه. د الله اوامرو، د رسول الله احکامو ته غاړه کېږده، تر څو چې هلته الله ربالعزت تاته د عزت او د زینت ژوند درنصیب کړي. دویمه ښځه، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دویمه ښځه مې ولیدله چې هغه په ژبه باندې زړېدله او الله ربالعزت هغې ته عذاب ورکوه. فاطمه زهرا رضی الله عنها او حضرت علی کرم الله وجود رسول الله نه پوښتنه کوي چې یا رسول الله، دا کومه ښځه وه؟ رسول الله ورته ځواب ورکوي، دا هغه ښځه وه چې دې به د خاوند په مخه کې شوخي کوله، د خاوند خبره به یې نه منله، خاوند به چې څه ورته ویل دې به فورا جواب ورکوه، پټه خوله به کله هم نه پاتې کېدله. دا خو لا پرېږده، ځینې خویندې داسې شته چې هغه د خپل خاوند ته شکنځل کوي، د خپل خاوند په بدو نومونو باندې یادوي. الله به ستا نه پوښتنه نه کوي. نو زموږ ورونه دې هم د خپلو ښځو حقوق وپېژني چې ښځې پرې څه حقوق لري. زموږ خویندې دې هم د خپلو خاوندانو حقوق وپېژني چې خاوند پرې څه حقوق لري. او د متقابلو حقوقو په عملي کولو کې د خپل ژوند په مینه او په محبت کې تیر کړي. خو متاسفانه چې زموږ ورونو د خپل خویندو حقوق نه دي پیژندلي، او همدارنګه زموږ خویندو د خپل خاوندانو حقوق تر اوسه نه دي پیژندلي. چې کله خبر ورته وشي، نو خاوند ته فورا ځواب ورکوي، هغه به په بدو نومونو یادوي، او حتی هغه ته به په مجلس کې یا د هغه تر شا شکنځل کوي. نو رسول الله فرمایي چې ما داسې ښځه هم ولیدله چې هغه په جهنم کې د ژبې نه او الله رب العزت هغه ته سخت عذاب ورکوه. دا هغه ښځه وه چې د خپل خاوند سره به یې ژبه کوله، او فورا به یې هغې ته ځواب ویل.
نراشی په دنیا کې د مینې د محبت ژوند تیر کړئ، د الله او د الله د رسول د کلام په رڼا کې ژوند تیر کړئ. دا نه چې په دنیا کې بد رات یا خپل خاوند ته وایو، یا یې مور و پلار ته وایو، یا خپل اولادونو ته وایو، او په آخرت کې د الله رب العزت په عذاب کې گرفتار یو. الله دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. دریمه ښځه بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فاطمه زهرا او حضرت علی کرم الله وجهه ته وفرمایل. دریمه ښځه مې ولیدله چې هغه په خپلو سینو باندې په جهنم کې راځړېدله، او د جهنم اور د هغې نه راچاپېره و او هغه یې سوځوله. حضرت علی او فاطمه زهرا د رسول الله نه پوښتنه کوي، یا رسول الله دا کومه ښځه وه او د دې کوم عمل و چې الله ربالعزت په دې سخت عذاب کې دا گرفتار کړې وه او دې ته یې دا عذاب ورکوه؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې دا هغه بد اخلاقه ښځه وه چې دې به د پردیو نه پرده نه کوله او په فساد او په بد اخلاقی باندې به با اخته وه، نو هلته د دنیا ژوند دې لذت ګڼلی و، د دنیا ژوند دې ژوند ګڼلی و، د دنیا ژوند دې عزت ګڼلی و، آخرت دې هیر و، نو دلته به الله ربالعزت دې ته دغسې عذاب ورکوي او تل تر تله به د الله په دې عذاب کې گرفتاره وي. که مسلمان یې هغه به د خپل د هغه بدو عملونو عذاب څکي، الله به جنت ته بیایي. او که چا بد کارونه کړي په دنیا کې توبه وباسي، په اخلاص و صداقت سره الله ته رجوع کړي، هیله ده چې الله ربالعزت دا ګناهونه ورته معاف کړي او الله ربالعزت پرې پرده واچوي. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې بله ښځه مې ولیدله چې پښې یې پر سینه تړل شوي وي او لاسونه یې په سر تړل شوي ول، او په جهنم کې پرته وه او د الله ربالعزت عذابونه یې څکل. فاطمة الزهراء او حضرت علی کرم الله وجهو د رسول الله نه پوښتنه کوي چې یا رسول الله دا څوک وه؟ رسول الله ورته وویلې دا هغه ښځه وه چې د ناپاکۍ خیال یې نه ساته، یعنی د نجاست او د پلیتي نه به یې ځان نه بچ کوه، نه به یې د خپل جامو خیال ساته چې زما جامې پاکې دي او که نه دي، بې نمازه دي که نه دي، په هغو پلیتو جامو به دا منځه ته درېدله او مونځ به یې کوه. نو نن ورځ الله ربالعزت دې ته دا سخت عذاب ورکوي. زمونږ خویندې دي د مانځه لپاره ځان ته مخصوصې او ځانګړې جامې ولري، ځکه چې تل لپاره دوی ماشومان ساتي، یا د ماشومانو لاسونه پلیت وي، یا د هغو پښې پلیتې وي، یا تل لپاره هغوی پلیتي کوي او دوی د خپل جامې تیبش نه ساتي، بیا په هغه جامو باندې الله ته درېږي مونځ کوي. یو د شرایطو د مانځه نه دا ده چې ستا جامه به پاکه وي، چې جامه دې پاکه نه وي نو الله به ستا مونځ څنګه قبول کړي. بهتره دا ده خویندو چې د مانځه لپاره ځانګړې او پاکې جامې ولرئ چې کله مونځ کوئ هغه راښکته کړئ، وایه غوندئ که بیرته وباسئ کولی شئ. پنځمه ښځه رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل بله ښځه مې ولیدله چې مخ د خنزیر په شان و او نور بدن د خره په ډول و. حضرت علی او فاطمة زهرا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کوي چې یا رسول الله دا څوک وه؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي دا هغه ښځه وه چې دې د غیبت عادت درلوده، تل لپاره به د خلکو عیبونه لټول، غیبت او تهمت به کوه، نو نن ورځ د الله ربالعزت په دې سخت عذاب کې دا گرفتاره ده. زموږ د خویندو مجلسونه ټول د غیبت مجلسونه جوړ شوي دي. د الله ذکر، د الله یاد زموږ نه هیر دی. نه خویندو، د غیبت مجلسونه پرېږدئ، د خپل مجلسونه د الله په یاد باندې تازه کړئ، د خپل مجلسونه د الله په ذکر باندې تازه کړئ، او د خپل مجلسونه د قرآن د وعظ و نصیحت په اوریدلو باندې تازه کړئ. او که په تاسو کې څوک پوهی کولی شي چې یو بل ته نصیحت وکړئ، څوک چې هر څه کوي تاسو د هغه لپاره د الله ربالعزت نه د هدایت غوښتنه وکړئ چې الله ورته هدایت وکړي. دا نه چې په هر مجلسونو کې تاسو د یو بل غیبت کوئ، دا سخته سزا ده چې الله ربالعزت یې دا سخویندو ته ورکوي. شپږمه ښځه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل شپږمه ښځه مې ولیدله چې رنګ یې د سپي په ډول و، د هغه په خولې باندې اور ننوته او د مقعد نه یې وته، او د جهنم سکروټې به د هغه په خولې ننوتلې، او ملکو لاس کې به د اور کروزونه ول، دا ښځه به یې پی وهله، او هغې ښځې به د سپي په شان باندې آوازونه کول. حضرت علی کرم الله وجهو همدارنګه فاطمة الزهرا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کوي چې یا رسول الله دا څوک ول؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته جواب ورکړ دا حسد کوونکې ښځه وه چې تل به یې په خپل ژوند په کینه او په حسد کې تېروه او په نورو به یې احسان کوه. واقعاً هغه زمونږ خویندې چې د خپل ژوند ټول په کینه او په حسد کې تیر کړي او په نورو باندې احسان کوي او بې توبې مړه شي، الله به دا عذاب ورکوي. پرېږدي به نه، ځکه کینه او حسد داسې شی دی چې په هغه باندې انسان د خپل د زړه وینې خوري،
او د کینې او د حسد نه د کورنیو ترمنځ د قومونو ترمنځ لویې دښمني پیدا شوي چې هغو انجام او نتیجه آخر قتل لري. نه د الله په ورکړه باندې راضي اوسئ. هر چاته چې هر څه الله ورکړي په هغه باندې راضي اوسئ. ځان لپاره او د هغو لپاره د الله ربالعزت نه د خیر غوښتنه مه کوئ. کینه او حسد پرېږدئ. حتی په ځینې کورنیو کې داسې خویندې هم شته چې ځینو سره کینه او حسد وي، نو د کینې او د حسد د وجې نه حتی یو د بل په بدنامي باندې هم خفه کیږي نه، کوشش کوي چې د یو د بل عیبونه افشا کړي او یوه ښځه او بله ښځه بدنامه کړي. دا څومره سخته ګناه ده. نه خویندو، راشئ د الله کلام ولولئ، د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک احادیث واورئ، ځان نه مسلمانه ښځه جوړه کړئ. چې یو مسلمانه ښځه په اسلامي ټولنه کې په اسلامي کورنۍ کې څنګه ژوند وکړي، د هغې اخلاق څنګه وي، د هغې رویه د خپل پلار سره، مور سره، خاوند سره څنګه وي، د هغې لباس او جامه څنګه وي. نن ورځ افتقه چې کوئ او ریزې اڼوئ، جامې ته هم کتل کیږي نه چې دا جامه څنګه جامه ده. الله ته به نه ورځي، الله به دې په خپل حضور کې نه دری، الله به درنه پوښتنه نه کوي. راشه خورې د فاطمة الزهرا سیرت مطالعه کړه، د عایشې صدیقې سیرت مطالعه کړه، د نورو صحابیاتو سیرت مطالعه کړه چې هغو څنګه ژوند تیر کړی، د هغو جامه څنګه وه، د هغو اخلاق او د هغو دیانت څنګه وه. نن ورځ د ستا جامه څنګه ده، اخلاق دې څنګه دی، او ستا کردار و عمل څنګه دی. الله ته به ورځي، الله به درنه پوښتنه کوي. الله نه خلاصون نه لري. نه خویندو، د دنیا لنډ ژوند او محدود ژوند باندې مه دوکه کیږئ. الله ته متوجه شئ، هغه د ابدي ژوند ځان لپاره ښایسته کړئ چې هلته بیا نه مرګ شته، نه درد شته او نه افسوس شته. د الله رب العزت نه ځان ته او تاسو ته او ټولو مسلمانانو خویندو ته د نیکو اعمالو توفیق غواړم. نور به م واورو قدرمنو اوریدونکو، خو هغه د یوې دمې نه وروسته. مثال داسې دی خدای، مازغه د سر به یې پاخه شي، خپلو خولو کې بهر یو مجرم لمبېږي، حساب چې ورسره کېږي په تېر بش کالونه، حساب چې ورسره کېږي په تېر بش کالونه، خپلو خولو کې بهر یو مجرم لمبېږي، حساب چې ورسره کېږي په تېر بش کالونه، حساب چې ورسره کېږي په تېر بش کالونه. قدرمن اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. په دې هیله چې تر دې دمه تاسو زموږ ملتیا کړی وي. بدبخته څوک دی؟ حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، بدبخته انسان هغه دی چې هغه به جهنم ته ننوځي. رسول الله نه پوښتنه شو، یا رسول الله، هغه بدبخته چې جهنم ته ننوځي دا بدبخته څوک دی؟ رسول الله ورته وفرمایل، بدبخته هغه څوک دی چې د الله رب العزت د خوشحاله کولو او رضا لپاره یې د هغه اطاعت ونه کړه، بلکې د الله اطاعت یې پرېښوده او د الله رب العزت نافرمانی یې شروع کړه. نه ځان نه به بدبخته نه جوړو، ځان نه نیکبخته جوړ کړو، او موږ هله نیکبخته ګرځو چې د الله رب العزت اوامرو او د الله رب العزت احکامو ته غاړه کېږدو، دې ته متوجه شو چې د الله کلام موږ ته څه پیغام لري، د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث او ارشادات موږ ته څه پیغام لري. دا نه چې ځان نه بدبخته جوړ کړو چې د خلکو رضا لپاره الله ناراضه کړو. نه، ټول خلک خفه کړي، الله د ځان نه راضي کړی. کنې حساب او کتاب موږ پسې را روان دی، لکن زمونږ ټول ژوند په غفلت کې تیری. کله هم دې ته متوجه نه شو چې الله رب العزت موږ څه لپاره پیدا کړي یو، ولې د دنیا ته رالیږلي یو، او الله به مو خپل حضور کې درئ. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي، ما رأیتو مثل الجنة نام طالبها و ما رأیتو مثل النار نام حاربها، او کما قال علیه الصلاة والسلام. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي، ما د جنت په شان ښه شی نه دی لیدلی چې غوښتونکی یې ویده وي، او ما د دوزخ په شان باندې بد شی نه دی لیدلی چې له هغه څخه تیښته کوونکی دې ویده وي. یعنی د جنت نه ښایسته ځای بل نشته. نو څوک چې طالب د جنت دی، هغه دې نه ویده کیږي، هغه دې د الله رب العزت په طاعت او په عبادت باندې ځان مصروف کړي، هغه دې د غفلت ژوند نه تیری. او همدارنګه څوک چې د جهنم نه ځان ساتي، باید د الله اوامرو او د الله رب العزت احکامو ته غاړه کیږدي، تر څو چې الله د دې نه راضي شي او الله یې د جهنم نه وساتي. الله رب العزت چې موږ په دې دنیا کې پیدا کړي یو، الله رب العزت موږ په ډیر لوی امتحان او په لویه ازموینه کې اچولي یو. دنیا ته زموږ راتګ زموږ په خوښه نه دی. همدارنګه د دنیا نه تګ چې بیرته موږ د دنیا نه ځو، دا هم زموږ په خوښه نه دی.
حالات واقعات پر موږ داسې ناڅاپي بریدونه کوي چې له هغو څخه نه کوم غریب خوندي پاتې کیدای شي او نه هم کوم مالدار او سرمایه دار، بلکې حالات او واقعات لپاره په موږ بریدونه کوي. الله ته بدرېږو، الله به زموږ نه پوښتنه کوي. که په مال سره خلکو خوښي او خوشحالي اخیستلی شوی، نو د مالدارانو په کورونو کې به د سره غم نه وای موجود او هلته به د ماتم چیغې نه اورېدل کیدلی، بلکه تل لپاره به د هغوی په کورنۍ کې ډاډ او اطمینان وای. خو کله هم داسې نشي کیدلی. د هر څه د الله ربالعزت په لاس کې دي، چې کله چاته خوشحالي ورکوي، چې کله چاته غم ورکوي. خو نیکبخته انسان به هغه وي چې هغه د خوشحالي او د غم په وخت کې د الله رضا لټوي، الله ته ولاړ وي. وتلک الایام نداولها بین الناس، الله وایي چې دا ورځې زموږ په واک کې دي، څنګه چې غواړو هغه ډول د خلکو ترمنځ اړوو را اړوو. غم او خوشحالي نه په مال سره ده او نه د چا په واک کې ده. الله ربالعزت چې وغواړي هغه خندول هم کوي او الله ربالعزت چې وغواړي هغه ژړول هم کوي. خو بهترینه انسان، نیکبخته انسان دا دی چې په هر وخت کې هغه د الله ربالعزت د اوامرو تابع وي او تل لپاره دې ته متوجه شي زه به الله ته څنګه جواب ورکوم. که دنیا کې ته عزتمن یې دا هم د الله له طرفه وګڼه. که دنیا کې په تا ذلت راځي دا هم د الله له طرفه وګڼه. وتعز من تشاء وتذل من تشاء، الله عزت ورکوي هغه چاته چې خوښی شي او ذلیله کوي هغه څوک چې خوښی شي. همدارنګه الله فرمایي تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء، الله پاچایي ورکوي هغه چاته چې خوښی شي او د چا له لاسه یې چې خوښی شي پاچایي وباسي. الله رب العزت چې چاته د عزت اراده وکړي که د دنیا ټول مخلوقات را ټول شي چې هغه بې عزته کړي خو څوک یې بې عزته کولی نه شي. اما الله رب العزت که د چا بې عزتي اراده وکړه که ټوله دنیا را ټوله شي چې هغه ته عزت ورکړي بیا هغه ته څوک عزت نه شي ورکولی. نو که په دنیا کې عزتمن یې په قدرت کې هم الله میره و الله به دې په خپل حضور کې درې جنت او جهنم په پسې را روان دی. او که په دنیا کې په ظاهري توګه ته ذلیله کیږې ته سبب او لامل لا ولټه وچولې بیا هم الله ته متوجه شه، الله ته زاری وکړه، د الله ربالعزت اوامرو او احکامو ته غاړه کیږده. نه په خپل مال باندې دوکه شه او نه په خپل ځواني باندې دوکه شه او نه په خپل قدرت باندې دوکه شه. په نجران کې یو ځوان ولاړ و چې ډېر ښایسته بدن یې و او ډېره اوچته تنهیې وه. بل سړي ورته ډېر په حیرانۍ سره وکتل. هغه ځوان ورته وویل چې بابا ولې راته داسې حیران ګوري. هغه ورته وویل زه ستا ځواني ته حیران یم چې الله ربالعزت تا ته څومره ښایسته ځواني درکړې، څومره ښایسته صورت درکړې. هغه ځوان ورته وویل چې زما ځواني ته خو الله ربالعزت هم حیران دی، زما ښایست ته خو محل الله حیران دی. دله دا خبره کوله چې د ټولو خلکو په مخه کې د دې تنه کمېدله چې تنه یې څومره اوچته وه. هغه یو لیش ته راغی. الله ربالعزت ونه وژنه، بلکه هغه الله رب العزت ژوندی خوشی که چې د خلکو لپاره عبرت وګرځي. انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین وتجعلون له اندادا، تاسو په هغه ذات باندې کافریږئ چې هغه ځمکه په دوه ورځو کې پیدا کړې ده او تاسو د هغه لپاره شریکان جوړوئ. نو که په دنیا کې الله قدرت درکړی ده هم ابتلا او آزمایش دی. که په دنیا کې الله ښایسته ځواني درکړی ده هم په دنیا کې ابتلا او آزمایش دی. په هر وخت کې الله ته متوجه اوسه، الله ته زاری کوه. ځوان په شان د مصحب ابن عمیر غوندې ځوان وي. سیرت کتابونه لیکي مخکې د دینه چې هغه د اسلام په مقدس دین باندې مشرف شي، د مکې مکرمې په ځوانانو کې د ټولو نه ښایسته ځوان، د ټولو نه نازولی ځوان و چې د ورځې به یې د 200 دینارو جامې اغوستلې. خو چې کله د اسلام په مقدس دین باندې مشرف کیږي، مور او پلار یې هغه سخت اړي چې د اسلام نه واوړه، هغه ته ډوډۍ نه ورکوي چې ویې خوري، د بدن غوښې تویږي. یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابهو په مجلس کې ناست دی چې مصحب ابن عبیر تیریږي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سترګو نه اوښکې روانیږي او ژاړي. صحابه کرام پوښتنې کوي چې یا رسول الله ولې دې وژړلې؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما ته د مصحب هغه وختینی سابقه وخت را یاد شو چې دی به څنګه ژوند تېروه او اوس یې په پښو باندې څپلۍ نشته او کومه جامې چې په ځان دي هغه هم شکېدلې دي. او مبارک چې کله الله ربالعزت په لاره کې مبارزې ته وچکیږي، جهاد کوي چې په شهادت رسیږي، څه نشته چې هغه پرې کفن کړي، ځان نه داسې ځوان جوړ کړ. نن ورځ زموږ د ځوانانو ورونو جامه د ښځو جامه ګرځېدلې، په لاس او په غاړه کې دستبندونه اچولي او ځینې خو ویښته د ښځو غوندې تړلي دي.
د خویندو جامه د هلکانو جامه ګرځېدلې، اخلاق او کردار یې د هلکانو اخلاق او کردار ګرځېدلي. شرم و حیا اصلا پکې نشته. الله ته به ورځئ، الله ته درنه پوښتنه کوي، الله ته متوجه شي، د الله نه وویرېږئ. د دنیا ژوند ډیر محدود ژوند دی، ډیر کم ژوند دی. د دې لږ ژوند دپاره آخري ژوند خپل مه تباه کوئ، الله نه وویرېږئ. الله رب العزت فرمایي ونفخ في السور فصعق من في السماوات ومن في الارض الا من شاء الله ثم نفخ فيه اخرى فاذا هم قيام ينظرون. الله رب العزت وایي په هغه ورځ چې شپېلۍ پوک کړی شي او هغه ټول چې په آسمانونو او ځمکه کې دي هغه به ټول مړه راوغورځېږي پرته له هغوی چې الله رب العزت د هغوی ژوند غواړي. بیا به یوه بله شپېلۍ پوک کړی شي او په ناڅاپي ډول به ټول راپاڅېږي او ګوري به چې کله الله رب العزت اسرافیل علیه الصلاة والسلام ته په شپېلۍ کې د پوکولو امر وکړي نو چې اسرافیل علیه الصلاة والسلام په شپېلۍ کې پوکی وکړي هغه مخلوقات چې په آسمانونو کې دي او هغه مخلوقات چې په ځمکو کې پراته دي هغه به ټول مړه راوغورځېږي مګر د هغه چا ژوند چې الله غوښتی وي. په تیریدلو د وخت سره چې کله الله رب العزت اسرافیل علیه الصلاة والسلام ته بیا امر وکړي چې ته په شپېلۍ کې بیا پوکی وکړه ټول به راپاڅېږي او ګوري به چې د حشر په میدان کې ولاړ دي الله به دوی سره حساب کوي. همدارنګه حضرت ابي هريره رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي. دا حدیث د چې بخاری او مسلم دواړو روایت کړی. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ما بین نفقتین اربعون، قال اربعون یوما، قال ابیت، قال اربعون شهرا، قال ابیت، قال اربعون سنه، قال ابیت، قال ثم ينزل الله من السماء ماء فينبتون كما ينبت البقل ليس من الانسان شيء الا ما يبلى الا عزما واحدا وهو عجب الذنب وهو عجب الذنب ومنه يركب الخلق يوم القيامه. متفق عليه. حضرت ابي هريره رضي الله تعالى عنه فرمائي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې په سور یعنی شپېلۍ کې د دوو پوکو ترمنځ به فاصله څلوېښت وي، یعنی د اول پوکي او د دویم پوکي ترمنځ به څلوېښت فاصله وي. مخاطب دې پوښتنه وکړه چې څلوېښت ورځې ابو هریره ویلې چې زه نشم کولی چې ووایم. هغه پوښتنه وکړه چې څلوېښت میاشتې، هغه ویلې نشم کولی چې ووایم. هغه پوښتنه وکړه چې څلوېښت کلونه، هغه ویلې زه نه پوهیږم. د دې نه پس به الله رب العزت د آسمان څخه اوبه رانازلې کړي او انسانان به د شینکیو بوټو په شان له ځمخې څخه راوټوکېږي او راپیدا به شي. د انسان ټول وجود به خاورې کیږي مګر یو هډوکی او هغه د ملا د تیر آخرینۍ فقره او حلقه ده، او له همدې ځای څخه به د انسان پیدایش او خلقت په دوهم ځل د قیامت په ورځ شروع کیږي. یعنی د اولې شپېلۍ او د دویمې شپېلۍ ترمنځ به څلوېښت فاصله وي چې ځینې محدثین فرمایي چې څلوېښت کاله به وي، او الله رب العزت به د هغه نه وروسته باران وکړي لکه څنګه چې په ځمکې باندې باران وشي د هغه نه شنه بوټي راخیږي. نو انسانان به همداسې د ځمکې نه د شنو بوټو په شان راپیدا شي. ټول بدن به ختم وي مګر په ملا کې د آخرینۍ اډوکی به پاتې وي. د دې نه به د انسان پیدایش او خلقت بیا شروع شي. د الله په حضور کې بدرېږي او الله به د هغه د ژوند او د هغه د عملونو نه پوښتنه کوي. همدارنګه الله رب العزت په سورت یاسین کې د یو پنځوسم آیت نه تر درې پنځوسم آیت پورې فرمایي ونفخ فی السور فاذا هم من الاجداس الی ربهم ینسلون قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون ان كانت الا صیحة واحده فاذا هم جميع لدینا محضرون.
بیا به یوه شپیلۍ پوکړی شي او په ناڅاپي ډول به دوی د خپل رب حضور ته وړاندې کیدو لپاره له خپلو قبرونو څخه راووځي. چې کله دویمه شپیلۍ وشي نو په ناڅاپي ډول به دوی خپل رب حضور ته له خپلو قبرونو څخه راووځي او په ورخطایي سره به ووایي چې دا مونږ چا له خپلو قبرونو څخه راپاڅولو. دا هماغه شی دی چې رحمان خدای د هغه وعده کړې وه او د پیغمبرانو خبره رښتیا وه. صرف یو قوي آواز به وي او ټول به زموږ په وړاندې حاضر کړی شي. الله وایي چې دا به یو قوي آواز وي او ټول به زموږ په وړاندې حاضر کړی شي. همدارنګه الله رب العزت په سورت ابراهیم په 43 آیت کې فرمایي یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. الله رب العزت رسول الله ته وایي دوی له هغې ورځې نه وویروه چې کله ځمکه او آسمانونه بدل او له یو څه نه به بل څه جوړ کړی شي. یعنې ځمکه او آسمان به دواړه بدل شي، آسمان به په ځمکې راپریوځي او ټول به د یو قهار خدای په وړاندې سرګند حاضر شي. همدارنګه الله رب العزت په سورت زلزله کې د اول آیت نه تم اتم آیت پورې فرمایي اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره ومن يعمل مثقال ذره شرا يره. کله چې ځمکه په خپل ټول قوت سره وخوځول شي او ځمکه خپل دننه ټول پیټي راوباسي، هغه خزانې چې په ځمکه کې پرتې دي هغه ټولې راوباسي او د باندې وغورځوي، او انسان به وایي چې په دې ځمکه باندې څه شوي دي. په هغه ورځ به هغه په خپل مخ باندې تیر شوي حالات بیان کړي. هر هغه چا په چې ځمکه باندې فساد، منکرات، فجایع کړي دي نو ځمکه به هغه ټول حالات بیان کړي او د الله رب العزت په حضور کې به شاهدي ادا کوي. دا ځکه چې ستا رب هغې ته د داسې کولو امر کړی وي، یعنی ځمکې ته الله دا امر کړی دی. په هغه ورځ به خلک په ډیر پراګنده حالت کې وروګرځي تر څو چې د هغو عملونه هغو ته وښودل شي چې موږ په دنیا کې څه کړي دي. نو بیا چې چا یوه زره قدرې نیکي کړي وي هغه به هم وګوري، او چا چې یوه زره قدرې بدي کړي وي هغه به هم وګوري. همدارنګه الله رب العزت په سورت طه کې فرمایي ویسألونک عن الجبال فقل ینسفها ربی نسفا فیذرها قاعا صفصفا. ای رسوله، دوی له تانه پوښتنه کوي چې په هغه ورځ به دغه غټ غټ غرونه چیرته لاړ شي. تو ورته ووایه چې زما پروردګار به هغه خاورې ایرې کړي، یعنی دا غرونه به الله رب العزت د حشر په ورځ باندې خاورې ایرې کړي، وا به یې لوزوي، او ځمکه به یو داسې هوار سفره میدان جوړ کړي چې په هغه کې به هر څوک له لرې نه ښکاري. همدارنګه الله رب العزت په سورت القارعه کې فرمایي یوم یکون الناس کالفراش المبسوس وتكون الجبال كالعهن المنفوش. هغه ورځ چې کله خلک د خورو ورو پتنګانو غوندې شي او غرونه د رنګارنګ ډنډس شویو وړیو غوندې شي. یوم یکون الناس کالفراش المبسوس، په هغه ورځ به خلک د خورو ورو پتنګانو غوندې شي و تکون الجبال کالعهن المنفوش، غرونه به داسې شي لکه څنګه چې ډانډس پنبه او مالوچ وهي او د هغو هغه قطرې پورته کیږي، د هغو لوخړې پورته کیږي. الله به غرونه همداسې کړي. همدارنګه الله رب العزت په سورت واقعه کې فرمایي اذا وقعت الواقعه ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا.
کله چې کیدونکې واقعه منځته راشي چې قیامت دی، نو هیڅوک به د هغې د واقع کیدو دروغ ګڼونکي نه وي چې دا واقعه دروغ وګڼي. هغه به ښکته کوونکي پورته کوونکي وي. کله چې ځمکه په هغه وخت کې یو دم وخوځول شي او غرونه په داسې شان میده میده کړی شي چې خورا وره دوړه به ترېنه جوړه شي او پورته به شي. همدارنګه الله ربالعزت فرمایي: فاذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. نو څه به جوړ شي په هغه وخت کې کله چې آسمان وچ وي او د سرې څرمنې غوندې سور شي. او الله فرمایي: یوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سیرا. هغه به په هغه ورځ واقع شي چې آسمان په اوړېدو را اوړېدو خوځېږي او غرونه به الوتي الوتي روان شي. د ټول د حشر ورځ ده، د قیامت ورځ ده. الله رب العزت دې په موږ باندې آسانه کړي. نور به واورو د یوې دمې نه وروسته. د لمر به جګ یوه نیزه شي، خلقو به سخته ګرمې وشي. مثال یې داسې دی خدایه، مازغه دې سر به یې پاخه شي. خپلو خولو کې بهر یو مجرم لمبېږي، حساب چې ورسره کېږي په تېر به شي کالونه. حساب چې ورسره کېږي په تېر به شي کالونه. خپلو خولو کې بهر یو مجرم لمبېږي، حساب چې ورسره کېږي په تېر به شي کالونه. حساب چې ورسره کېږي په تېر به شي کالونه. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. همدارنګه الله رب العزت په سورت قیامت کې د اووم آیت نه تر لسمه پورې فرمایي: فاذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الانسان يومئذ اين المفر. الله رب العزت فرمایي: بیا چې کله سترګې نیغې راوخیږي، د خپلو ځایونو نه سترګې را اوزي، او سپوږمۍ بې نوره شي، او لمر او سپوږمۍ دواړه یو ځای شي، په هغه وخت کې به همدغه انسان وایي چې چیرته وتښتم، د تیښتې لاره او د تیښتې ځای چیرته دی، خو چیرته هم تښتېدلی نه شي. بیا هم الله ربالعزت په سورت تکویر کې د اول آیت نه تر شپاړسم آیته پورې فرمایي: اذا الشمس کورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموؤودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس. الله رب العزت فرمائي: كلچ المار ونغختل شي، أو كلچ ستوري خوار وار شي، كلچ غرونا أخوز ول شي، کله د لسو میاشتو بلار بې اوښې په خپل حالت پرېښودلی شي، او کله چې د ځنګلونو زناوران راغوند او سره یو ځای کړی شي، او کله چې سمندر لمبه کړی شي د دنیا اوبه به ټول اور واوري، او کله چې ساګانې له جسدونو سره یو ځای کړی شي، او کله چې له ژوندۍ ښخې کړی شوې جلین څخه پوښتنه وشي چې هغه په کومه ګناه وژل شوې ده او ژوندۍ ښخه کړې شوې ده چې د مشرکینو دا عادت و، او کله چې عملنامې پرانستلی شي، او کله چې د آسمان پرده بیرته کړی شي، او کله چې دوزخ په جوش راوستلی شي او ګرم شي، او کله چې جنت نږدې راوستلی شي، په هغه وخت کې به هر چا ته څرګنده شي چې له ځان سره یې څه راوړي دي. چې دا حالات وویني، نو هر انسان ته به دا څرګنده شي چې ځان سره ما څه راوړي دي. الله رب العزت دې هغه ورځ قدرمنو اوریدونکو په موږ او تاسو باندې آسانه کړي. راشئ په دنیا کې نیک عملونه وکړئ، پرېږدئ بد، فحشا پرېږدئ، منکرات پرېږدئ، هغه عملونه چې د الله رب العزت د غضب او د لعنت سبب کېږي هغه پرېږدئ.
هغو عملونو ته مخه کړئ چې هغه باندې الله راضي کیږي، هغه باندې د الله رسول راضي کیږي، هغو ته مخه کړئ. په خپل ژوند کې د دې کم وخت نه په استفادې سره خپل ځان نه الله راضي کړئ، د الله پیغمبر راضي کړئ چې هغه سخت را روانه ورځ چې آسمان به په ځمکه پریوځي، د دنیا اوبه به ټول اورونه واوړي او دا غرونه به ذره ذره شي، الله حضور ته به روان یې، الله به درنه پوښتنه کوي چې الله هغه ورځ در باندې آسانه کړي. د دنیا ژوند کله هم مه غواړه زما ګرانه وروره، زما خویندو او میندو، په خپل ژوند کې الله د خپل ځان نه راضي کړئ چې الله دا سخته ورځ په موږ باندې آسانه کړي. همدارنګه الله رب العزت په سورت انفطار کې د اول آیت نه تر پنځم آیته پورې فرمایي: اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت. کله چې آسمان وچوي د قیامت په ورځ باندې دوه څیرې به شي آسمان، او کله چې ستوري خواره واره شي، او کله چې سمندرونه او سینونه وشلیږي، او کله چې قبرونه پرانستله شي، هغه وخت به هر څوک په خپلو لومبنیو او وروستنیو عملونو وپوهیږي چې ما څه کړي دي په دنیا کې. اوس به الله ته زه څه وایم، هغو عملونو باندې به پوهیږي چې د الله د عذاب نه اخلاص شوي، په هغو عملونو به پوهیږي چې د الله په غضب او په لعنت کې به یې ګرفتاره کوي. همدارنګه الله رب العزت په سورت انشقاق کې د اول آیت نه تر پنځم آیت پورې فرمایي: اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت واذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت واذنت لربها وحقت. کله چې آسمان وچوي ټوټه شي او د خپل رب امر عملي کړي، او د هغه حق هم دا دی چې د خپل رب امر اومني، الله ورته وایي چې ته څیرې سه، او کله چې ځمکه وغوړولی شي او څه چې په هغې کې دننه دي هغه باندې وغورځوي، څه په چې ځمکه کې دي هغه ټول به د باندې وغورځوي او تشه به شي، او د خپل رب امر به په ځای کړي، او له هغې سره همدا ښایي چې د خپل رب امر اومني. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا هغه حدیث دی چې بخاری او مسلم دواړو روایت کړی، راوی د حدیث حضرت سال بن سعد دی. هغه فرمایي: قال رسول الله صلی الله علیه وسلم: یحشر الناس یوم القیامه على ارض بيضاء عفراء كقرصة النقي ليس فيها علم لاحد. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: خلق به د قیامت په ورځ حشر کړی شي پر داسې ځمکه چې سپینه به وي، سوروالي ته به مایله وي، همواره به وي، چې د هیچا هیچ اثر به پکې نه وي، هیڅوک به پکې نه ښکاري، د چا څه اثر به په هغه کې نه وي. همدارنګه حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله نه روایت کوي، فرمایي: عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنكم محشورون حفاة عراة غرا ثم قرأ كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين وأول من يكسى يوم القيامة إبراهيم. رواه البخاري. حضرت عبد الله ابن عباس ده محمد رسول الله روایت کی، رسول الله فرمایل: تاسو به د قیامت په ورځ پښې لوڅې بربنډه او ناسونه ته حشر کړی شي. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آیت تلاوت که: لکه څنګه مې چې لومړی ځل تاسو پیدا کړي یاست، په دوهم ځل به هم د دې اعاده وکړو. لکه څنګه چې په لومړي ځل کې پیدا شوئ هلته لوڅ ځان وی، په ځان کې هم جامې نه وې، په پښو هم څپلۍ نه وې، سنت نه وې، همدارنګه به د الله په حضور کې بیا درېږئ. او الله وایي چې موږ د دې کار کوونکي یو. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل: تر ټولو لومړی شخص چې هغه ته به جامه او لباس اغوستل کیږي هغه ابراهیم علیه السلام دی. همدارنګه حضرت عایشه رضی الله عنها فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل:
چې تاسو به بربند او لوڅې پښې ناسنته د الله په حضور کې حشر کړی شئ. نو حضرت عایشه رضی الله عنها فرمایي چې موږ ویل په دغه صورت کې به نارینه او ښځې یو بل ته نه ګوري. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د قیامت امر له دې څخه زیات سخت دی چې د هغه حالت ورته څه اهمیت ولري، یعنی هر څوک به هلته په خپل غم کې اخته وي، هغه ته به دا فرصت نه وي چې هغه یو بل ته د قیامت په ورځ باندې وګوري. همدارنګه حضرت قطاده رضی الله عنها فرمایي حدثنا انس بن مالک رضی الله عنه انا رجلا قال یا نبی الله يحشر الكافر على وجهه يوم القيامة قال أيس الذي أمشاه على الرجلين في الدنيا قادرا على أن يمشيه على وجهه يوم القيامة قال قتادة بلا وعزة ربنا رواه البخاري. ده أناس بن مالك سخر وعدي چه يو سليوين إيد الله پیغمبر كافر بتسننگ پخبل مخرا پورتا أو حشر شي. کافر به هلته په خپل مخ باندې حشر کیږي، په خپل مخ به روان وي. نو رسول الله وفرمایل هغه ذات چې په دنیا کې دغه کافر په دوه توکو پښو روان کړی و، آیا هغه ذات په دې قادر نه دی چې په آخرت کې هغه په مخ باندې روان کړي؟ نو حضرت قطاده رضی الله عنه فرمایي بلا، بلکې زموږ رب په دې باندې قادر دی چې هغه په آخرت کې په خپل مخ باندې روان کړي. همدارنګه حضرت ابي هريره رضي الله تعالى عنه فرمائي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يحشر الناس يوم القيامه ثلاثه اصناف، صنفا مشات وصنفا ركبان وصنفا على وجوههم. قيل يا رسول الله وكيف يمشون على وجوههم؟ قال ان الذي امشاهم على اقدامهم قادر على ان يمشيهم على وجوههم، اما انهم يتقون بوجوههم كل حدب وشوك. رواه الترمذي. حضرت ابو هريره رضي الله عنه فرمائي چې محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائل خلق به په قیامت کې درې ډلې وي، یوه ډله به پیاده وي، بله ډله به سپاره وي، او بله ډله به په خپلو مخونو روان وي. چا پوښتنه وکړه چې یا رسول الله څرنګه به په خپلو مخونو روان وي؟ رسول الله وفرمایل هغه ذات چې هغوی ته یې په پښو باندې د تللو توان ورکړی و، نو په دې قادر دی چې هغوی پر مخونو باندې روان کړي، مګر هغوی به په خپلو مخونو هر لوړواړی او اغزی د خپل ځان څخه دفع کوي. دا د کفارو حشر دی په آخرت کې. الله رب العزت په موږ باندې آسانه کړي. نو قدرمنو اوریدونکو، په نورو خپرونو کې به هم انشاءالله په دې مسائلو غږیږو.